وعدمم دا کڑے وچے دا حضرت ابو محذورہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ہغی دلگ عمر او دا دیر اخلاص پا وجبان دی دلوی مشرعی انعام او پٹکے اغتور بسر شو. عمر کم مین ڈیرا, عمر کم اخلاص ڈیر, عمر کم درد ڈیر. اللہ رب العزت دہاغی نم پکم نمونو کراوست طولوی الحمدللہ. انصار دا مدینی مدلتا درد بیان کو چکم دا مکی مکرمی انصارو چ دلتا راغلیو جہاد تا خود آغی حصی درد ما ندے بیان کرے کم حصہ چی دا زنانو پا رنگ کی کم درد او کم تکلیف او اغا درد چی دا آغوی دا سینی ترجمانی علماو پا کتابونو کی دا قلم پا نکا و دا قلم پا جبا کرے دا اغی اوزان لده درد داستان دی. مکہ مکرمہ فتح شوا سرداری کورین د ډیری خوشالینا پخپل اوخه مبارک باندې سورو او په دومره اندازه کې د دو کونو سردار مبارک د عجز اظهار کړی چې د مکی والاو حکمرانانو او د مکی والاو خلقو ته پته وه چې د یو قام باندې غالب بل حکومت او حکمران راشي نو د هغې مغلوب قوم حال سوي او د غالب قوم په دغې وخت کې حال سوي. لیکن د سرداری کونین درد د سرداری کونین حال د حکمرانانو د حال په شانت نه و, د سرداری کونین درد د حکمرانانو د درد په شانت نه و, د سرداری کونین فتح د عام حکمرانانو د فتح په شکل باندې نه و. زما دردمن نبی, زما زړه سوان دے نبی, زما پسڑ نا قرار نبی, اغی مکی مکرمی تا رعایا فتح اون لگولا بلکی پزڑنو باندے ورتا جنڈے دا مرحمت او دا محبت او لگولے. اغا زڑنو کچی نفرتو, اغا زڑنو کچی کینوا, اغا زڑنو کچی حسدو. زما نبی او زما دا نبی صحابہ او ترجمه دا سے نہ کرے سرنگ چھ دا خلق سوچ او تصورو. زما نبی الرحمہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو اخوا کلچی دا سرداری کونین شعب ابی طالب تا اخرا ارسی دلے انتخاب د دغه زه او کوچ دلته به مونږه لګه تمکو قرار بکو. او نبی علیہ السلام مبارک پټ پټ بزان سره جړل چې دا هغه زه او چې دی په مونږ باندې د دنیا ټول لارې بندې کړې. کچا ور سره خپل ولی وکړه اغه له هم سزا ملاویږي. لیکن محبوب پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دلته لګ دمه کړی دا او پدری سینو کی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام چی کلبا صحابہ کرام تا انتخاب کولو تاسے داسے تاسے داسے تاسے داسے نویات ساتے گورے صحابہ کرام خود حکم پابند خلقو خود حکم شو داسے لارشے داسے لارشے خو صحابہ چی پکمو سوارلو سوارلو اگا اوخا یا اس یا اسا یا نر ساروے یا مؤنث سارو ار چو پیغمبر علیہ السلام نا بچ کل تشکیل دے صحابہ جدا کیدو تا سدا سے لال شئی
نو د سړو جړابا په یو حال او د حیوانات جړابې په بل حال وا. د ابو قتاده رضی الله تعالی عنه او خیده او زما اوخه د نبی علیہ الصلات والسلام د اوخه پسې جخت روانه وا. او ما سره هغه سامانو چې کله نبی علیہ الصلات والسلام مرګور ته ضرور شي زه زر راواخلم. شعب ابی طالب تا چې مونږه را ورسیدلو سرداری کونین ما ته حکم وکړلو اید ابو قتاده رشتہ دارا مونږ سره سامان تا ضرورت نشتا تاسی رستو کسانو ته سامان ورسوئ. د بازو ملګرو نمونه واغستل پلان کی تلار شي پلان کی تلار شي. کل چې ما اوخه روانه ولا دی فرمای امام جړل او چې کله ما اوخه تا ولا زما د اوخې مخ د دو کونو سردار د مخ مبارک نن اوړېدلو ما به بار بار اوخې ته حکم کول اوخې روانه شا سرداری کونین صلی اللہ علیہ وسلم دویم حکم تم محتاج وا ما د اوخی پڑے دی خواراخ کلو او زما اوخی دی خوا زور کولو. وی دو زنان د مکی مکرمی سسامانو نئی پسر دی روان دی ما یو نتپوسو کو ولی روانی تاسو یو عزد اکرم وین زیما مکپر ایدما مکی نزما ماور تولی ولی دمکی نروانی گی حال دادے چندن خو مسلمانانو فتح کرے دا تاسی ولی زی ما توی اے دخدے بندان من خود چاپ خدمت کیو من تا اڈر دادے چتا سے رازے منگی ساری دلے شنا خطا نیو تپوس کو چت داسی روانی گور شاتا او خد داسی روان کڑی دا او خد پشاشا گوری تپ دی او خبان دی رحمو کا ددی با بچی پاتی ددی با معشوق پاتی دا خپل او خد خپلی بچی او معشوقې پس روانه کا زمنګ ته پوس کې پزان باندې او خو نه دی اوخ کې روانې دي او خد جاری او تم جاړې او ما ورته ویلی والله العظیم زما د اوخ بچی پاتې نه دی زما د اوخ معشوق دلته پاتې شولا اوخه مې ځکه د دې طرف په زیبانې واپس دی خوا حرکت کوي. وای دې خوا څوک دی؟ وای دې خوا اوخه د جناب محمد رسول الله او ذات جناب محمد رسول الله دغه کریمین پاتې دی. اوخه زما ځکه زینا اوخه زما دې خوا زور کوي ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک باندې ایا وبله ته وی عجیبه راځي چې موږ هم لار شوې ګورو. ما ورته आवाज کو زور زما لیکن کما وجنی ما قتلې زوا پس کیګما. وې ما ته आवाज کو والله لازم زمنګ داس نبی دې رؤوف هم دې رحیم هم دې عفوا کو انکه هم دې تاسے لارشی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتم پنن روز باندے دا غضب پستر گا نگوری نن دا منی باپ پرانی استلے شوے نن دا محبت باپ پرانی استلے شوے. اوی دوی لاری دوارا یو زی کے ادرے دلی پیغمبر علیہ السلام والسلام تمخیل تعام پروتے تو عام ورد چایو خودلے
د دو کو سردار مبارک چې نظر واچو دا دو زنانا مسافری ولاړی دی. اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دے کسانو تاوازو کا یا عمر فاروق دی زنانو تاوازو کا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نمی وورے دلو زنانو زرزر زان سادرنو کتاو کو ڈڑے دی خوارا وانولا اے دا اللہ حبیبا دی خو منگ تا شارا وارولا ورتو یا عمر تکینا دا دو کونو سردار خپل تشریف فرماشو ورتو اے مسافرو کم خواروان کم خوازے وی منگ خو مکم کرم پریدو وی والے وی زمانگ دا سرد ختم دو خطر دا منگ قتلیگو او بل دا چھ منگ تا خپلو مشرانو خکم کڑے چھوزائی دا پیغمبر او دا ملگری او پتا سے باندے زیتےو کی تکلیف پدر باندے راولی دا دو کونو سردار مبارک خو دا سور لسم اسپوگمئی مخ مبارک پڑکی دلو حضوری پاک علیہ السلام مبارک ورتوئی تا سے خو بستری ای لکی نئی دما اکی اگر تو عام چھے دا محبوب مخیل تشریف فرماو پروتو اگر آواغو سو دے زنانو تے کی خودو زنانو تے ویلی روٹائی اخری زان برابر مارکی منگ دے چانا بدلی ناخلو منگ دے چانا غچ ناخلو آو ستاسی دے بارداسی او ڈالی اللہ را لے گلے چاگی تا اسلام وی او اسلام اگر دین دے چی سمر مخکینی گناہون شوی ٹھول اللہ داغی پراوڑو ماف کئی تاسل سشی تکلیف تے یو زنانو یا رسول اللہ مور می درن قربان شان پلار می درن قربان شان ما دا سی گناہ کڑی دا چی دا ارچا گناہ با معاف شی خوز ما گناہ ماف کی گینا ورطویستا گناہ سمردہ اشارہ اکڑلا دمکی غرنو تا دمر گناہ بائی ویا رسول اللہ دا دینم درندہ ورطوی سمر غرنا سمندرن چی دی دمردہ وی دا دینم درندہ دا سمر لویا گناہ دی کری گناہ خود رات ہوئے سو گناہ دا دمر لویا گناہ دی کری وی مور او پلار می درن قربان شا وی زد چاپ خدمت کی اوما اغا خدمت دا سی خدمت ما کولو یو ظلی ما خپل مالک تا خپل آقا تا اغی دے و خبری حکم ما توکو مان اغا خبر حیر شوا چه حیر شوا اغی مالا سزا راکڑا سزای راکڑا بلا ورز ده غی مالو او پا عربو بانده ده بلار با اوخ انتهایی گرانه نو ده غی دی اوخی سر انتهایی مینوا ماویل تازه او در دولم ما ده غی اوخی تا ده سی سوا چول چه آغا ختم شوا زما ده مالک چراغه نو ما تول چی دا اوخ چا او پس وجبان دی لارا نوی ما ورطول چی دا پتہ لگی نا چی دا کار چا کرے نوی اوخ می دا گناہ کرے وا چی دا مالک مال می زائے کو او دویم دا چی بے می دروغ ویل او پا عربو کی دروغ ویل دا دیر لوی عیبو پیغمبر علیہ السلام مبارک ورطول فرمائل وی اگا گناہ دا اوخی قتلول ادر تا عیب خکاری وی آو وی دو اوخی اغم یو دا اللہ زی روح مخلوق دے رحم بے پکارو تا دا بل جانا بدلو آغستا خوپنن و رس باندے اللہ رب العزت دے ہندی پشانتی خزلا رضی اللہ تعالی عنہ چے چا دا حمزہ زربا رائی سلو نن اللہ اغیتا عفو کری دا تا خود آغین لوی مجرم نئی زر زر ایمان روڑا اللہ دی گناہون ماف کری دی ہندی لخبر لارو چھ دا ہندی پشانتی دا خزی دا ایمان دا قبولیت پرچہ دا اسمان نراغلے
نبیا مونږ ایمان ولی نه راوړو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په خیمه کې د هغې زنانو یو هجوم جوړ شو کم زنانه چې د وتو په حال کې وې نو امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خپل سیرت د آقا کې لیکلي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دغې ورځ باندې د اخلاقو عظیمه لوی نه لویه هغه مظاهره دا وه چې حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام به پوه شو چې دا کس ماته نه رانږدې کېږي د یو وجې نه نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک به ورپسې ورغی.